تیر ویډیو کې موږ دومره کړی چې دا دغه تیار کړی دی. اوس پسې نیکسټ که دې ایمیج ته تاسو وګورئ په دې باندې یو بلر دی نو موږ به پراپرټیز زده کوو. فلټر ایمیج فلټر پراپرټیز چې موږ کم کم فلټرز اپلای کولی شو په یو ایمیج باندې. ټیک شوه. نو زه به کولاو کړم خپل کوډ دا یو دی. ټیک شوه. ها نو دا هغه دی ایمیج دی. په دې باندې زه فلټر اپلای کوم نو دې له به زه یو کلاس ورکړم چې بیا هغه کلاس زه ټارګټ هم کړم. کلاس به زه دې جوړ کړم چې بلر ایمیج. ټیک شوه. دا کلاس مو ورته ولیکو. دلته کې هم دی بینر ته ما پراپرټي چې بلر ایمیج بالکل دقه پراپرټي ورته ما لیکلې وه هغه ما دلته هم ولیکله بلر ایمیج. او دی به زه اوس په CSS کې ټارګټ کړم. دا ایمیج سیکشن چې کوم دی فوټر سیکشن دا راغی. ریسیپټ سیکشن دا و. په دې کې به بلر ایمیج زه ولیکم او په دې باندې به زه فلټر اپلای کړم. فلټر چې ما ورکړو نو بلر برایټنس کنټراسټ ډراپ شیډو دا ګری سکیل مختلف دغه دی. ټیک شوه. چې څه پې اپلای کوو هغه پې راځي. نو زه اوس داسې کار به وکړو چې لاړ به شو او دا پراپرټیز به لږ وګورو. CSS فلټر پراپرټي او دی به زه په W3 سکولز کې کولاو کړم چې څه نور پراپرټیز هم وګورو. لکه دلته کې اګزامپل راکړی ګری سکیلز چینج ایمیج ټو بلیک اینډ وایټ 100% ګری. ټیک شوه. نو د دې پراپرټي دلته کې چې ما کومه اپلای کړه دا ګری سکیل زم چې دی فرض کشي 100% ګری د ایمیج ته ګورئ د 100% ګری شو. بیا زه دا انسپیکټ کوم فرض کړم ریسپانسیو موډ نه به یې وباسم. دا زه څونه کموم زه فرض کړم چې 50% نو ګری پکې شو 50%. بلیک اینډ وایټ لپاره ګری سکیل یوز کیږي. ټیک شوه. بیا دلته کې به کې مختلف نور پراپرټیز هم دي او دا کم کم براوزر سپورټ کوي. هغه لکه دا دی پکې بلر برایټنس کنټراسټ ډراپ شیډو ګری سکیل هیو روټیشن او دا ټول چې تاسو دلته کې ټرای کوئ. فرض کړه دا بلر پلی ایټ ما وو. ټیک شوه. دې ما ته ښایي چې بلر او بیا به زه څونه بلر اپلای کوم. ټیک شوه. دا ګری سکیل شو دا هیو روټیشن شو دا انورټ اوپیسیټي سیچوریشن سیپیا کنټراسټ مختلف پراپرټیز چې بیا تاسو کوم یوز کوئ دلته کې ورته ښایي. ټیک شوه. نو ما چې په دې یو باندې اپلای کړی ما دلته کې فلټر اپلای کړی دی. نو فلټر کې سوري بلر مې په اپلای کړی دی. بلر او زه فرض کړه 8 پکسلز بلر په دې اپلای کړم. 8 پکسل سیوا دی 5 پکسلز به یې کړم چې دا مې څونه اپلای کړی هغه به راته اپلای کړم. دا دی 3 پکسلز 3 پکسلز بلر ما په دې اپلای کو دا ایمیج شو بلر. ټیک شوه. نور هم په دې کې مختلفو ایمیج باندې تاسو لکه څنګه چې ګری سکیل وشو دغه شانتې نور پراپرټیز هم په ایمیج باندې ډیفرنٹ فلټرز اپلای کولی شي. ټیک ده. دا شو. اوس دا ریسپانسیونس که دې ته وګورئ نو دا مطلب دغه شانتې شو کېږي ټول هر څه لږ واړه شو کېږي. نو که زه دا وغواړم چې دا دې داسې شو شي یو ایمیج او دا چې دی په یو لاین کې نو دغه به دی چې لکوټې صفا به شو کېږي او لکوټې ښه به شو کېږي. نو دې دپاره دومره څه نشته بالکل اسان دغه دی. CSS Grid ته به راشم او دا یې ګریډ کانټینر کوم کلاس چې ما ټارګټ کړی هغه ګریډ کانټینر کلاس به زه ټارګټ کړم او په هغې باندې کالم چې کوم دی ویت 100% پکو ټمپلیټ زم چې یو کالم به پکې او د هغې ویت په بالکل 100% وي. ټیک شوه. او بیا مې ورله کوم ټمپلیټ ایریاز چې وه اوس په یو رو کې مې یو پوټ کو. ټیک شوه. دا ټول به بالکل راشي سایډ بای سایډ.
نو په دې باندې ټرای کوو راځئ او چې دا وکړو دا شو د دې اوس په زه ولیکم دلته کې ګریډ چې دا کوم سټایلز اپلای کوم دا زه په ګریډ اپلای کوم نو هغه آل ریسیپیز کلاس و او په هغې کې بیا ګریډ کانټینر و ټیک شوه دې ما ټارګیټ کو په دې کې به یو پراپرټي دا د ګریډ ټمپلیټ کالمز ګریډ ټمپلیټ کالمز ټیک شوه یو دا پراپرټي ده لکه زه یم چې 100% دی په دې کې یو کالم دی راشي هغه دی 100% مطلب څونه ویک چې دی ټول دی او بیا دا ګریډ ټمپلیټ ایریاز ګریډ ټمپلیټ ایریاز په دې کې به ورته زه ویم چې په دې کې ورته زه دا ویم چې څنګه به شروع کېږي نو زه وایم چې دا ټولو اول دې سایډ بار شو شي سایډ بار نه سایډ بار به زه ښکته شو کړم زه ویم چې 1 دا کومه ایریا چې زه ویم چې ټولو اول دې دا ایریا شو شي ټیک ده بیا پسې ورپسې دا یو ایریا شو شي دا ایمیج 2 والا چې کوم و که نه د ټولو اخره کې به کوم شو کېږي د ټولو اخره کې زم چې بینر دی شو شي ټیک ده زم چې بیا دې پسې دا 2 نمبر ایریا شو شي بیا دې 3 نمبر ایریا شو شي بیا دې پسې سایډ بار یي سایډ بار پسې ورپسې بیا 1 of 2 کومه ایریا چې وه زم دې دا دې شو شي ټیک شوه ایریا 1 بیا دې کې دویم نمبر ایریا او بیا بینر 1 2 3 4 5 6 7 ټول 7 واړه ایریاز کور شوي که دې زه اوس وړوکی کړم نو وګورئ دې اوس شو ریسپانسیو دقه شان اول دا شو بیا پسې دا شو بیا پسې دا خو هوم پیج دی دا دی که دې ته زه راشم دې کې آل ریسیپیز په هغه حساب باندې دلته کې هم اول مې دقه شو کړل بیا مې پسې سایډ بار ایمیجز شو کړل بیا پسې دا راغی اوس ګوره دلته کې دا ټکسټ چې دی که نه دا د ایمیج نه لاندې دی ټیک شوه زه دا غواړم چې دا ټکسټ د ایمیج نه مخکې راشي دلته کې هم ما لاندې شو کړی دی دی به زه چینج کړم ټیک ده دی به زه په دواړو کې چینج کړم زه چې دا 2 نمبر ایریا دی اول راشي کم کې چې ټکسټ دی او 1 نمبر ایریا دی وروسته راشي دا به زه په دې کې هم چینج کړم 2 دی اول راشي 1 دی داسې راشي نو دا به اوس داسې لږ برابر ښکاري چې اول دی پسې دغه شو شي ټکسټ و هغه ټکسټ نه لاندې بیا د هغې ایمیج شو دی بیا فول بینر دی یو کې هم هغه شان شو ټکسټ و بیا ایمیج او اوس فول بینر په دې کې دلته نه شو کوي چې دې څه مسله کړي زه ریسپانس یې وکړم فول بینر پکې چېرته غیب شو زه ګورم چې داسې شو فول بینر کې آی تھنک بی کیپیټل دی سوري دا ما غلط لیکلی فول بینر ټیک ده نو اوس دې ته ګوره ټولو لاست کې فول بینر شو کړی اوس زه د دې سټایلینګ نور هم په موبایل ورجن کې داسې هم کولی شم لکه دا کوم 3 ایمیجز چې دي یو دا ایمیج دی دا ایمیج او دا 3 ایمیج چې د سایډ بار دي زه یم چې دا دي بالکل په یو رو کې په 3 کالمز کې شو شي ټیک ده نو هغه هم زه دلته کولی شم بیا به زه څه چل وکړم په دې دغه کې به لږ ډېر چینجز کوم چینجز به څه کوم 100% ما هغې ورکړي دا به زه په 3 حصو کې ډیوایډ کړم زه یم چې 1 فریکشن 1 فریکشن 1 فریکشن ټیک شوه 3 کالمز کې مې ډیوایډ کړو اولنۍ 1 فریکشن ایریا به ټوله دی ونیسي دویمې به دی ونیسي درېمې به دی ونیسي ټیک شوه اوکې ساري په سایډ بار کې دا ما داسې شو کړي بالکل په هغې کې دننه نشته خو که دا 3 ایریا چې که نه زه یم چې ډېرې دقه شانتې راشي نو زه به داسې کار وکړم چې دا به بیا کاپي کړم او هغلته کې به یې شو کړم خو نو کمپلیکس کوي نه اسانه به وي دقه شانتې صحیح دی دا څنګه چې شو شوی دی دقه شانتې صحیح دی چې په موبایل سکرین ته راشي دقه شانتې ټیک ده دا هم ریسپانسیو شو ټیک ده نیکسټ ویډیو کې ورپسې بیا ځو
دا اباوټ پیج به دا یو نه دی دا دی اباوټ پیج دا اباوټ پیج به ډیزاین کوو په دې کې د فلیکس یو وړوکی پراپرټي دی چې فلیکس به موږ په کالم کې څنګه شو کوو او که امټي سپیس وي نو فوټر به ښکته څنګه بوځي ټیک شوه دا بیا موږ په نیکسټ ویډیو کې کوو او د هغې سره به د خیره دا دغه ټول کمپلیټ شي